سفر اعیت طالبان به پاکستان و تحریم این گروه توسط پاکستان. پالیسی پاکستان چیست؟ طالبان به دنبال چی اند؟ نقش همسایگان در تسهیل یا تضعیف گفتمان بین الافغانی چیست؟ این همه را در برنامه تحلیل دنبال کنید. سلام، سید محمدی از دانپرست هستم. در برنامه تحلیل امروزی از طریق تلویزیون پیکان و شبکه رادیو نهاد با شما. میمانانم در بس آقایان عبدالشکور نجفی زاده، منشی اتحادیه نهادهای مدنی ولایت بلخ، ذبیع الله احساس، مسئول نهاد اجتماعی بلخ ادبی خوزخت، و بانو فرزانه رحیمی، مسئول حرکت مردمی سلخایی علمن مقیم بلخ. میمانان گرامی، به بعد خوش آمدین. اولین پرسش با آقای نجفی زاده آغاز میکنیم. آقای نجفی زاده، به باور شما طالب کیست و چی مفکوری رو دنبال میکنه؟ سلام خدمت شما، همکاران محترم شما و بینندگان عزیز شما. درود میفرستم بر روان پاک شهدا، بخصوص شهدای نیروهای امنیتی ما که به خاطر تامین امنیت شهروندان جانهای شیرینشان را در نقاط نقاط افغانستان فدا میسازند تا امنیت تامین شود. سوال بسیار مهم و اساسی. من فکر میکنم که طالب ها را همه مردم افغانستان میشناسند. طالب های دیروز طالب های امروز نیستند. طالب های امروز خشن تر از طالب های دیروز هستند. اینا به اصطلاح نه دین میشناسند، نه مذهب میشناسند، نه انسانیت میشناسند. حتی شما شاهد هستین که در شفاخانه با طفل شیرخوار اینا رحم نکردن. اینا با پیر حالا مسئولیت و حادثه را داعش متقبل شد، نه طالب. آقا نجیب زاده، من فکر میکنم که شاید داعش و طالب بعض وقتا بیرق تبدیل خواهد شد، ولی من فکر میکنم که هر دو از یک چینل آب میخورن. ولی مهمی است که واقعا طالب ها، من فکر میکنم که تمام مردم افغانستان، چه دولت افغانستان، چه مردم افغانستان، چه مخالفین مسلح افغانستان، از جنگ خسته شدن و میخواین که واقعا نیاز به صلح دارن. و امیدوار هستم که گفتگوهای بین الافغانی انقریب آغاز شود. ولی مشکلی است که اختلافات سیاسی که میان دو دکتر بزرگوار هنوز هم ادامه دارد، این اختلافات مانی این میشه که تا روند صلح به تعویق بیفته. مشخصا هدف طالبان در شرایط فعلی چیست؟ خب طالبان هنوز متاسفانه هنوز یک قدرت هستند، هنوز ساحات بیشتر را در تصرف خود قرار میتن، هنوز عملات وحشیانه‌شان جریان داره، هنوز به اصطلاح نیروهای امنیتی مورد هدف قرار میگیرند، نیروهای ملکی ببخشن افراد آسیب پذیر و افراد ملکی یا غیر نظامی مورد هدف قرار میگیرند. شاهراها مکمل نارام هستند. شما متاسفانه از پارسال تا امسال میبینید که حداقل چقدر مسیر راه ها و شاهراها متاسفانه مورد ناامنی ها قرار گرفته. که دیگه بیشتر ناسی میتونیم بگیم که هدف طالب اخلال آرامش آسای شهروند است. ولی خب اینا فکر کنید طالب ها بادارانی دارن که اینا دستور میگیرن از بادارانشان که چی کارها رو باید انجام بدن. هرگاه باداران اینا اگر بگوین که توقف کنین، طوری که شما در جیان هستین که وزیر خارجه پاکستان در 3 روز عید گفت که تامین سال یا به اصطلاح دست کشیدن از خشونت در 3 روز عید، این دستاورد به اصطلاح پاکستان بوده و دستور پاکستان بر طالبا بوده که شما دیگه خشونت نکنین. من فکر میکنم که اینا بادارانی دارن، نه تنها پاکستان است، ما ببینیم که ایران هم از متاسفانه ایجا دخیل است، کشورهای منطقه در مجموع دخیل هستن. اینا عواملی است که متاسفانه باعث از این میشه که ما آسیب پذیر بیشتر مردم افغانستان متحمل شد. تشکر. بانو رحیمی، طالب کیست و چی هدف را دنبال میکنه؟ سلامت باشین. سلام و عرض ادب خدمت مهمانای عزیز شما و همکارای تکنیکیتون و تمام بینندگان خوب تلویزیون پیکان. از نام طالب پیدا هست که از زمانی که در افغانستان اینا آمدن و افغانستان اشغال کردن تا به حال، اینا از امو زمان اشغالگر بودن، از امو زمان اینا کسایی بودن که باعث آزار و اذیت مردم افغانستان شدن. متاسفانه همیشه اینا خود افغان گفتن اما پیروی از کشورهای بیرون کردن. یعنی افغانیتی که اینا خود افغان میگفتن در اصل اینا زیر سوال بردن. من فکر نمی کنم که اینا ما یک تعریف مشخص از طالب کرده بودانیم، چون واقعا اینا
مشخص نیست که اینا هدفشان چیست، مشخص نیست که اینا واقعا کیها هستن. حالا که شما طالب، حالا برداشت شما از عملکرد طالب، از دیدگاه و رفتار و گفتار و کردار طالب چیست؟ خب معلوم دار است که اینا عملات توریستی انجام میتن، انتحار میکنن، انفجار میکنن، مردم آزار اذیت میکنن، مردم بدبخت و مراوارا و بیچاره کردن، باجگیری میکنن. حالا که در بین طالب مشخص نیست که چند گروه دیگه است، مثال گروه دزد دارن اینا، گروه مافیا دارن اینا، گروه های مخربگر دارن اینا. ما اگر تعریف بکنیم چندین تعریف هم میتونیم از طالب داشته باشیم. طالب هایی که مثال همیشه در افغانستان بدبختی آورده، طالب هایی که مثلا سرکار از بین بردن، وطن تباه کردن، مثال برباد کردن، اینا مخربگر هستن. اینا کسایی هستن که خود افغان میگه من مطمئن نیستم که افغان باشن. یک افغانی که خود از افغانستان بدانه چطور کشور خود و ایران می خانه خود و ایران میکنن، تباه میکنن، چطور مردم خود آواره میکنن، چطور طفل و زن و بیچاره و مظلوم امروز یک دهقان که یک سال زحمت میکشه حاصلات ازوره چطور میتونن که در بتن و تباه برباد بکنن. یک دستاورد یک سالی دهقینی که از او معیشت خود و خانوادهش تهیه میکنه، چطور یک افغانی که خود افغان خطاب میکنه باعث بدبختی و آوارگی مردم میشه. من فکر میکنم که اینا مشخص اهدافشان، اینا نمیخوان واقعا در افغانستان صلح بیه، اینا طرفدار صلح نیستن. اینا خود آنچنانه که مسلمان میگن، آنچنان که خود خطاب میکنن که ما اسلام، شما باور به خدا داشته باشین که اینا نه قرآن دقیق میفهمن، نه از اسلام آنچه که اسلام واقعی است اینا دقیق میفهمن. اگه اینا میفهمیدن اینا جنگ نه بلکه صلح اول وقت انتخاب میکردن. اگر واقعا اینا طرفدار صلح بودن، واقعا اینا صلح میپذیرفتن، اینا وقت اسلحه خود میگذاشتن میامدن کنار حکومت افغانستان، کنار ملت افغانستان ساده میشدن، برای علی توریستایی که امروز در افغانستان بود میجنگیدن، حداقل وطن میساختن. نه خیر، امروز شما یک بار طرف دولت آباد برین، یک بار شما طرف شلگر برین، یک طرف شما سرکای که اینا ویران کرده، مکاتب بره که اینا ویران کرده، سرک چنان ویران کرده، سرک که از پول ملت ساخته شده، از تکس ملت ساخته شده، یا خیرات اینمی که خیرات که از بیرون آمده ساخته شده، چرا شما مقسم میکنین؟ به این معنی است که آنچنانه که توقع میرفت طالبه که ما امید داشتیم، او طالب نبوده. اینا دشمنای وطن بوده، اینا کسایی بوده که برای ویرانی وطن آمده، به نامنی وطن آمده، کسایی است که به امر بادارایشان. اینا از اول هدفشان این بود که ما بر علی آمریکا می جنگیم. امروز که شما بر علی آمریکا رفتین با میز مذاکره، کده آمریکا کده کافر ششتین، شما صلح کردین، کده مسلمان خود نمیکنین، معنی عزیز که دیگه شما، یعنی طالبا کسایی است که مشخص است اینا طرفدار صلح نیستن، اینا کسایی است که کافر پرست هستن نه مسلمان پرست. اینا کسایی نیست که طرفدار مسلمان ها باشه. حالا که طالب های هرات شما ببینین که از ایران حمایت میشه، طرفدار ایران هستن، طالبای جنوبی، شرقی، شمال، هم از اینا کسایی هستن که بر بربادی وطن آمده. همه جای شما که میبینید جایی که طالب از بدبختی است، اینی معنی از این است که واقعا اینا تعریفشان هم مشخص است، هدفشان هم مشخص است. اینی واضح آدم گفته میتونه که اینا به هیچ انسانیت توجه ندارن و به اسلامیت باور ندارن، جزی که تباهی بربادی رو به ملت و مردم بیچاره. سپاس آقای استاد، دیدگاه شما رو میخواییم داشته باشیم. از رفتار و گفتار و کردار طالب چی برداشت میکنین؟ سلام، طول و تسلام در میز ملمانو تا ملگرو تا تاسو تا وریدون کتا. یو حقیقت باید ومنو در طالب در پیجندن پا برخه که چه طالب وست یو اغا الخ دی چه آغا پا دا افغانستان پا اوسنوی و روان و حالاتو که چه موگ دا افغانستان دا خکیدو دا پرمختک تم لرو، یوه تم پول ارخون لدوی چه خلری چه دوی دی سم شی چه افغانستان هم ورسره سم شی. یعنی دا مانا چه طالب وست یو چوک دی. دا طالب پا خوانه پیجندن پا خوانه تعریفون با چه دولو؟ خلان تعریف پا دی توگا کویشو آغا دل آغا خلق چی ځان ته په ایدئولوژیک توګه یو لار غوړه کړې و، د اسلام نوم مخکې کړی و، او هغوی د قدرت ته رسیدو د افغانستان په سیاست کې د دوباره خپل د فکر او د خپل ډلې د ژوندي کېدو دپاره له هیڅ ډول کار څخه مخ وانړو. حتی نامشرو زه دوی خلک ووژل،
دوی د خپل هدف ته د رسیدو لپاره بې ګناه خلک هدف وګرځول، دوی ځانمرګي بریدونه وکړل، دوی په جماعتونو باندې حمله وکړې، دوی ښوونځي وسوځول، دوی هر څه وکړل. نن همدغه ډله ورو ورو په سیاست کې ښکېل کېږي او د هغه نظامي شکل څخه دوی یو ډول سیاسي بڼې ته ورننوځي. روند تغییرشان از یک ساختار نظامی به ساختار سیاسی آقای احساس کند است یا سرست؟ تقریبا پا تیر دو کلو تا چورتا فکر کهو دیر زیاد تیز دی. کموک تیر شل کاله لطالب سر یا د طالب د مزاحمت کلو نه د افغان نظام د پار را احلو، نو کله چې د غروستی دو کلو نه گورو دوی تیز دی. او دغه وروستي دوه کلونه دا هم دا خبره هم بربنډه کړه، هغه طالب یا هغه ډله چې د اسلام په نوم باندې قصه روانه کړې وه دلته یو بل تصویر دی. زه یو ټکي ته اشاره کول هم غواړم، او هغه دا ټکی دی، کله چې طالب دلته د اسلام له نوم څخه یا ورسره طالب د یو اسلامي ایدیالوژۍ له لارې رامخته کېده، او نن هغې څخه چې د هغو هغه چیره بربنډه شوې ده چې قصه دغه ډول نه وه، تر شا یې د ګاونډیو استخباراتو او په دې وروستیو کې د پاکستان تر آخري کچې پورې ښکېلتیا د دې معنی ورکوي چې هغوی څومره زموږ په چارو کې مداخله کوي او له کومو لارو یې کوي او له تیرو څلوېښتو کلونو یې په کومو بڼو باندې کوي، دغه هر څه ولس ته ښکاره شول. خو یو ټکی هم د یادونې وړ ده، زموږ په داخل کې چې کومه زور واکي ده، کم فساد دی، او دوی چې کله دغه ډول طالباني فکر ته زمینه برابره کړې ده دا له طالب نه هم ډېر خطر. صدیق صدیقی سخنگوی رئیس جمهور رود دای سنبله گفت که به استثناء حمله به امریکایی‌ها طالب به هیچ اصل دیگه در تفاهم نامه خود با امریکا پابند نیست. فکر نمیکنین که نشان میده که طالب ساختار سیاسی نشده دیگه، فقط ساختار نظامی است که ماشه تفنگ خود مقابل هموطنای خود قرار است بگیره و استفاده کنه و دیگه امریکا رو نمیخواد بکشه؟ دا خو کاره ده چې تر اوسه پورې دوی سیاسی شکل نه دی غوره کړی. دوی په ما وویل چې دوی هغه طرف ته روان دي. که چیرته وای هغه پیښې چې پرون نه دوه درې ورځې مخکې په بلخ ولسوالۍ کې چې کومه چاودنه شوې د موټر بم، سیاسي ډله دغه ډول کار نه کوي، دې ته مخالفه وسلواله ډوله ویل کېږي، او دغه نوم لا تر اوسه هم په دوی باندې دی. یو ټکي ته باید اشاره وکړو، لکه څنګه چې زموږ په داخل کې د سیاسي فکر د افغانستان د ګټې دپاره هغه کومه زور وه د سیاسي فکر د نشتوالي له امله چې طالباني فکر ته څومره زمینه برابره شوې ده، او یا ورسره دشته زورواکیو دشته دربدریو او دشته فساد له امله چې څومره زمینه برابره شوې ده، همدومره طالب باید په دې باندې پوه شي چې کلونه وروسته دوی ته په سیاست د دوی د نظامي ډلې یا د جنګي ډلې یا د یوې باغي ډلې څخه وروسته د سیاسي ډلې کې خطاب کېدلی شي. د افغانستان په سیاست کې د یوې ناپېیلې افغان ډلې په توګه دوی ته یو چانس ورغلی دی چې دوی داخل شي. هیله دغه ده، د ولس هیله هم دغه ده، افغانستان هم دغه تمه لري چې باید دوی په ناپېیلې توګه راشي، دوی په تړلې توګه رانه شي، ځکه بیا به دوی هغه حیثیت ونه لري کوم چې دوی ورته کوشش کوي. شکر. همسایه ها از طالبان چی میخواهند؟ پالیسی پاکستان مشخصا چیست؟ پس از میان برنامه. با ادامه برنامه تحلیل از تلویزیون پیکان و شبکه رادیو نهاد خوش آمدین. در قسمت دوم برنامه به این پرسش پاسخ میتیم، همسایه ها از طالبان چی میخواهند؟ آقای نجف‌زاده بفرمایید. تشکر، سوال بسیار دقیق. ببینید که متاسفانه افغانستان هیزم سخت برای کشورهایی که اهداف دارن و میخواهند پلانهایشان را تطبیق بکنن. افغانستان هیزم سخت شده، تمام کشورهای منطقه، همسایه ما کشورهای منطقه و کشورهای قدرتمند در مجموع اینا پلان ها و اهدافی دارن که میخواین در افغانستان تطبیق بکنن. اینا با طالبان پیوند داره کشورهای همسایه ما؟ من فکر میکنم که طالبان اگر پیوند نداشته باشن طالبان به این اندازه قدرت پیدا نمیکنه. شما بیشتر از 60-70 درصد خاک افغانستان مال طالبان است. این قدرت، این سرمایه، امکانات، این تجهیز نیرو از کجا صورت میگیره؟
خب کسانی هستند که پشت پرده کار میکنن. ما متاسفانه بسیار جای بسیار جای تاسف است. در داخل نظام کسانی هستند که واقعا سخت از خب حالا بحث نظام در بخش 3 میپرد مشخصا امروز همسایه های ما از کدام مجرا با طالبان وارد تماس است؟ از آن بر تماس نیست. من فکر میکنم از شروع طالبان مثل که مجاهدین یک پروژه بود. خب حالا طالبان زمانی که تأسیس شد توسط پاکستان، امارات متحده عربی و عربستان سعودی به رسمیت شناخته شد، درست؟ بله بله. دیپلمات ایران را در مزار شریف به قطر رساند. بله. با کشورهای آسیای میانه رابطه ناخوشایند و غیر دیپلماتیک داشت که حتی یک تهدید تلقی میشد که شما مخالفین کشورهای آسیای میانه را دیدین که سیدآباد جای به جای کرده بودند در زمان تسلط طالبان در بلخ. حالا رابطه طالبان با کشورهای همسایه چگونه است؟ من فکر میکنم که اگر طالبان نباشه کشورهای همسایه هیچ دستاورد در افغانستان نخواهد داشت. تمام دستاورد از ما توسط طالبان در افغانستان تامین میشه. تمام برنامه و پلان هایی که کشورهای منطقه به خصوص پاکستان، ایران، هند و اصطلاح روسیه و تمام کشورهایی که داخل چین متاسفانه که از کشورهایی است که همیشه از طالبان حمایت صورت گرفته. ولی هیچ وقت نام در رسانه از چین صورت نمیگیره. اما چین عملا تشکیلات به نام ترکستان شرقی تشکیلات عراس افغانان نامیده میشه در دوره تسلط طالبان در افغانستان شما مطالعه و پرورشگاه داشت. شما مطالعه بکنید که چین یک از حامیان بسیار سرسخت طالبان بوده. متاسفانه ولی متاسفانه از چین هیچ وقت نام گرفته نشده در رسانه. اما گروهی مسلح در افغانستان بوده کشورهای منطقه در مجموع متاسفانه کشورهای منطقه متاسفانه در مجموع پلان هایشان توسط گروهی همین حراس افغان طالب امثال هم شاید بعضی ها مثلا دایش هم تخبه میکنن. شما شاید هستید دایش در شمال بچه تعداد بود بچه شکل از شمال انتقال پیدا کردن رفتن به مرکز از مرکز چی شدن اینا؟ متاسفانه کشورهایی هستند که به دنبال اهدافشان به خاطر از اینکه کشورشان آرام باشند که خودشان آرام باشند آرامی خود را در نارامی دیگران جستجو میکنند. دقیقا آرامیشان در وقتی که اگر افغانستان آرام باشند شما مطمئن باشند کشورها خودشان آرام هستند. اگر آسیا افغانستان پیکر آب و گل است، کشور افغان در این پیکر دل است. اگر این نقطه راه بردی ناهم باشه فکر نمیکنید تاثیرات شما در کشورهای شما مطمئن باشند دقیقاً که اگر افغانستان داشتش میسوزد دودی شتم همسایه کور میسازد. ای حتما سرایت میکنه. ولی بدبختی است که ما افغانان متاسفانه هنوز به این نتیجه به خود نرسیدیم و این خود آگاهی به خود پیدا نکردیم و این هماهنگی اتحاد و حتی متاسفانه هنوز ما پیدا نکردیم که واقعا ما یک دست متحد باشیم، یک دست واحد باشیم و بدون دشمن بزنیم و اجازه ندیم که دشمن در خاک ما مداخله بکنه. متاسفانه این یک معضل بسیار عمده و بزرگ مردم ما خود ما و مردم ما جامعه بودن از تشکیلات به نام طالب امروز در افغانستان حمایت میکنه. شما چیز کشورهای منطقه است؟ کشورهای همسایه در عموم؟ در عموم. هیچ کشوری نیست که نکنه. وجوه مشترکشون با طالبان چیست؟ عرض کردم که اونا امنیتشان در ناامنی ایجا میبینن. اینا اهدافشان را ایجا میبینن. شما ببینید وقتی جنگ نیابتی وقت شما ببینید که هم پیشتر رو برتان گفتم 20 سال قبل مخالفین مسلح دولت های آسیای میانه در کشور ما بود. عرضمه ای است که وقتی شما ببینید که مناسبات اسرائیل با امارات نزدیک میشه ببینید که ایرانی ها چقدر حساس میشن در این مورد. وقتی مخالفات با پاکستان و عربستان کمی بیشتر میشه ببینید چقدر ما اینجا متضرر میشیم. بنان هر قدر که اینا مخالفت هاشون بیشتر شود آسیب پذیری بیشتر مردم افغانستان دارن. متاسفانه و بدبختانه به خاطر چی؟ به خاطر که هنوز ما متاسفانه مشت واحد نیست. سپاس. با نور این دیدگاه شما رو میخوایم داشته باشیم. همسایه ها از طالبان چی میخواهند؟ طبعا که همسایه های افغانستان همیشه در امورات افغانستان دخالت داشته خصوصا به خاطر تقویت توریست ها در افغانستان. شما میفهمید که افغانستان بهترین منابع در افغانستان است. اگر افغانستان نسبتا امتر باشه شما مطمئن باشین که افغانستان یک کشور اقتصادی در آسیای میانه خواهد بود. یک کشوری که از نظر اقتصادی و معدن میفهمین که ما هنوز دست نخورده هستیم. تنها دست همسایه‌ها نیست. اینجا مسئله است که امریکا هم منافع خود در افغانستان دیده. شما مطمئن باشین که افغانستان امروز منابعی را که افغانستان داره امریکا نداره. شما میگید که امریکا طالبی که دیروز در افغانستان تسلط داشت، درست؟ با کشورهای همسایه به استثنای پاکستان مناسبات خوب نداشت. پاکستان، عربستان و امارات مثلث بر رسمیت شناختن رژیم طالبان بودند، درست است؟ درست. من پیشتر با آقای نجفی زاده هم گفتم دیپلمات ایرانی در مزار شریف به قطر رسید. مناسباتش با آسیای میانه
خصمانه بود، مخالفین مسلح حکومت‌های آسیای میانه را طالبان اینجا داده بود. حالا چیگونه میشه که طالب سر سازش با همسایه‌هایی میگیره که از نگاه نگرش و دیدگاه تفاوت زیاد دارن؟ خب ما هیچ وقت بازی های سیاسی ره که به خاطر نشان دادن به مردم افغانستان که گویا ما حامی طالب نیستیم همیشه این بازی ها بوده. عملا حال هم این بازی ها وجود داره در افغانستان که با یک نفر دو نفره که از بین میرن اینا نمایش میتن که ما اونا یک نفر از اونا از بین میره، از ما هزار نفر از بین میره، یک در مقابل هزار هیچ است، هیچ معنا و مفهوم نداره. این بازی های سیاسی در طول تاریخ در افغانستان بوده صرف به خاطر از اینکه مردم افغانستان، چون ما متاسفانه ما یک ملت هستیم که درگیر مسائل مذهبی و قومی و سمتی و سویی شده، ما یک ملت واقعا گوسفندی هستیم، ملت هستیم که زود خوش باور هستیم، زود یک موضوع باور میکنیم. بازی معنی از این نمیتونه که واقعا ایران آمی طالب نیست، پاکستان آمی طالب نیست، روسیه یا آمریکا یا دیگر. امروز شما ببینید که طالب ها وقتی بالای یک پستی امنیتی حمله میکنه، اون همه تجهیزات، اون همه موتورسیکل های مود روز، اون همه اسلحه هایی که اینا در دسترس دار از کجا میشه؟ این سوال برانگیز است. اگر اونا واقعا مجاهدین از خیبر، پس چرا این همه اسلحه از کجا میکنه؟ این خو نمیشه که هوایی بیه. متاسفانه تا جای شما تشکیلات ساخته و پرداخته شده کشورهای همسایه جهت نامی افغانستان است. دقیق است. ببینین که ما اگر ما یک کشور باشیم که از نظر اقتصاد رشد کنیم، پاکستان این همه جرنگانه و پاخانه خود به کجا صادر بکنه؟ ایران این همه آب ما را چطور به دست بیاره؟ یا کشورهای همسایه چطور میتونه این همه منافع خود به دست بیاره؟ شما میفهمین که بدبختی ما افغانستانی است که ما یک حکومت سالم نداریم، ما یک ملت سالم متاسفانه نداریم که همه دست به دست هم بتن به خاطر این همه بدبختی ها مبارزه بکنن و یک جا شون. ما عظیمی آب خود کردن، مایی گرفتن است. امروز اگر ما واقعا مدیریت آب خود بکنیم، شما فکر میکنین ایران مجبور نمیشه با ما سالانه میلیاردها دلار بپردازه؟ طبعا که مجبور میشه. پاکستان یعنی در روز عاشورا گفت که تا 3 ماه دیگه بند کمال خان و بهره برداری سپرده میشه، یکی از نقاطی که میتونه آب کشور مدیریت بکنه و ذخیره بکنه در منطقه مرزی با ایران. خب امید ما این است که این عمل شد، چون سخن زیاد شده، مردم دیگه از گپ زدن و از وعده ها و از این موضوعات خسته است. امید ما این است که ما ملت باشیم که در آینده ما یک حکومت داشته باشیم مثل ازبکستان که حداقل 4 سال بعد یک رئیس جمهوری یا یک کسی که در رأس قدرت است چنان آبای افغانستان را مدیریت بکنه، چنان افغانستان رو به امنیت و آرامی ببره که 4 سال بعد فرزندای ما مجبور باشه که از مجسمه از او را یک جای بسازن و مجبور شون که حداقل گل زیر پای از او ببرن بانن. ما همچون یک دلسوز در کشور خود نداریم، واقعا همچون یک حکومتی که هنوز هم متاسفانه درگیر تقسیم و حکومت و قدرت هستن. اونا امروز شما میفهمین که ملت بدبخت آواره شده، بیچاره شده، فقر و بیچارگی و جنگ و سیلاب و کرونا و همه این موارد هجوم آورده سر ملت بدبخت. اینا متوجه تقسیم قدرت خود است. حالا خب طبعا که وقتی در این وضعیت ما قرار داشته باشیم، کشورهای دنیا منافع خود در افغانستان میبینن، بیشتر از 40 کشور که در افغانستان است منافع خودشان. آمریکا از منابع افغانستان بسیار خوب استفاده میکنه، حالا که طالبا منابع را بیرون میکنن و آمریکا و دیگه کشورها میفروشن، خریداری میکنن، برشان تجهیزات هم میدن. این در اصل آب خط کردن مایی گفتن است و ما را بر بدبخت نشاندن. امید ما ایست که ما ملت بالاخره بیدار شدیم. شما بهتر ملوست، شما صحبت های سفیر ببخشید نماینده روسیه را در افغانستان یک بار بشنوید. نماینده روسیه به صراحت میگه که تا سال 2012-2013 ما اصلا ارتباط با طالب ها اصلا صورت نگرفته بود. روسیه اصلا با طالب ها اعتماد نمی کردن. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه طالب ها اصلا یک قوت تبدیل نشده بود تو زمان. حالا طالب ها به قوت تبدیل شدن. اینا تشویششان به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه طالب ها تقریبا حالا اگر به قوت هم تبدیل شده آقای نجدان، شما اجازه بدید مگر تلاف از قاچاق برای شما اجازه بدید. روسیه از طالب حراس نداشت. روسیه بیشترین حراس روسیه کشورهای منطقه از داعش بود. وقتی که اینا میان داعش در شمال در نقاط مرزی افغانستان جابجا میشه، روسیه خطر بسیار ملموس را متوجه خود میسازه، میبینه بعد شروع میکنه به حمایت از طالب ها. حالا طالب ها با چندین گروه با چندین گروه داعش بیرق تبدیل میکنه. بعضی وقتا در بعضی حالات بله، در بعضی حالات بله، ولی در بخش های سیاسی و در بخش های مختلف بازی متفاوت است. وقتی شما میان داعش میان در نقاط مرزی در خط با مرزها با روسیه با جابجا میشه، توی یک خطر بسیار معلوم به روسیه، از روسیه بازی قبول نمیکنه و چرا میگه حمایت به طالبان. موضوع دیگه موضوعی است که واقعا طالبان
مواد مخدر که در افغانستان 90% مواد مخدر افغانستان در جهان از افغانستان به جهان توزیع میشه. این توسط کی صورت میگیره؟ توسط گروه های مختلف مخالف هست. پس میتونیم فشرده بگوییم طالبا یک ائتلاف از قاچاق برای مواد مخدر، سنگ های قیمتی و اشجار است. دقیقاً و در عین حال تطبیق کننده پلان های کشورهای منطقه و کشورهای بزرگ. تشکر. آقای احساس، دیدگاه شما رو میخواییم داشته باشیم. همسایه ها به دنبال چی هستند و توسط طالبا به چی میخواییم برسند؟ گوری سیاست عشق پسیر نده، یعنی دا رشته دا عواطف و رشته نده، دا پا گتو باندی و لانه بی او زی او چو مثال نوائیم نجف زاده سیب خطی که تا اشاره وکړه. اگر روسیه چی وقت که طالب تا ارزخ نور که اونن طالب پسیده چی باید گتا تره وقتی اگر ایران چی کلا طالب نوائی مزار تر آغای مزاری ونی و نو دا دوی پا خونسلگره باندی ورغلل او دا دوی دیپلوماتانی ووجل. خو نن هماغه ایران د طالب تر ټولو غټ حامی دی او دا حامی یوازې په سیاسي برخه کې نه، په نظامی برخه کې، د وسلو په برخه کې، د پټولو برخه کې. په پاکستان خپل استراتیجی ورته لري او هغه وخت نا وخت په خپل د دوی د ګټو په حساب باندې تغییر خوري. تاسو ویل چې گاونډیان له طالب څخه څه غواړي، که په یو شکل باندې دې ته فکر وکړو لکه طالب چې یو ګینګ وي او هر څوک راځي دا پکرانی ولکیږي او هغوی د هغې له لارې خپلې ګټې ورباندې هغه کوي. هغه قچاقبر چې په افغانستان کې دی او دوی د نشه یي توکي قاچاق کوي، هغه هیڅکله په د طالب یا د دغه ډول ډلې د له منځه تلو کوشش نه کوي. هغوی پیسې لري او له دې لارې غواړي چې افغانستان کې د تل هغه لاره پرانیستې وي، که د طالب نوم وي، که د بل چا نوم وي، که د هر چا نوم وي، چې زما نشه یي توکي باید له دغې جغرافیې څخه بلې جغرافیې ته ولېږدول شي. اوس د کمال خان بند جوړیږي، ایران تر اوسه پورې کوشش کړی، له دې نه وروسته به هم کوشش کوي. هغه اوبه چې موږ غواړو مهارې کړو او د خپلې برخې ګټه ترې واخلو، ایران دا نه غواړي. دا ښکاره خبر ده. پاکستان په ټوله معنا دا غواړي هغه د دوی پلاستیکي څپلۍ چې دوی په پاکستان کې جوړوي، زه باید خپله هیڅکله دې توانایي پیدا نه کړم. هغه څپلۍ چې زه په مزار کې پښو کوم، دا باید هم پاکستانی وي، دا باید زه له هغوی څخه واخلم. دغه ټول هغه موارد دي چې طالب د دې دپاره هغه کېږي، کارول کېږي. خو د دوی تر ټولو غټ کوشش دا دی په افغانستان کې د هیڅکله داسې حکومت، داسې دولت په ټوله کې، داسې نظام نه رامنځته کیږي چې هغه دې په واقعي توګه په اقتصادي، سیاسي او په بهرني سیاست کې داسې په پښو ولاړ وي چې تاوان ایران، پاکستان، چین او دغه نورو ملکونو ته ورسیږي. په ټولو کې مهمه خبره چې شایده دغه اوس کم توافق چې د افغانستان د سولې د رسیدو لپاره د طالب او امریکې ترمنځ شوی دی، یا چې کله د پاکستان لخوا کومه خبره کیږي، طالب تم خیال وی دوی د افغانستان د اردو او د افغان ځواکونو په اړه خبره کوي. اوس دا ځواک د افغانستان په نظام کې جوړ شوی دی، هر ډول چې دی، د دې د منحل کېدو، د خرابېدو کوشش نه دی پکار، د سمېدو او د لا د وړاندې تګ کوشش یې پکار دی. خو اصلي خبره دلته ده، له ټولو مهمه خبره دا ده، دا نه ده مهمه چې همسایه له طالب څخه څه شی غواړي، طالب د یو وسلوال مخالف په توګه. تر ټولو مهمه خبره دا ده چې زموږ شته حکومت د تیرو حکومتونو پر وړاندې څومره هوښیار دی، زموږ ملت د تیرو وختونو په پرتله باندې څومره هوښیار شوی دی، موږ څومره کولی شو چې په دغسې حالاتو کې د نظام تر څنګه ودرېږو، مونږ او نظام څومره کولی شي چې په دغسې حالاتو کې خپل ولس له ځان سره وساتي. که نه، کومه لوبه چې د سولې په نوم باندې روانه ده، کم تار چې اوس یو ځل بیا د سولې په نوم باندې راځي، خدای دې نه کړي چې دا بیرته د افغانستان په زیان باندې شي، جګړه هماغسې روانه وي، یو سیاسي توافق د څو ډلو ترمنځ وي او افغانستان تاوان وکړي. سپاس. عزیزان هموطن، بینندگان ارجمند تلویزیون پیکان، شنوندگان شبکه رادیو نهاد، پس از یک میان برنامه در بخش اخیر تحلیل دنبال کننده بحث باشید. با ادامه برنامه تحلیل از تلویزیون پیکان و شبکه رادیو نهاد خوش آمدید. در بخش اخیر بحث امروزی برنامه تحلیل هستیم و می خواهیم با یک پرسش سه پاسخ دریافت کنیم.
برایند روند موجود در برنامه تحت عنوان گفت و شنود صلح چیست؟ آقای نجف زاده. ما فکر میکنم که گفت و شنود صلح موضوعی است که ازال نیست. بسیار از وقت است که این برنامه ادامه داره، ولی متاسفانه برنامه‌ای که با انگیزه باشه، برنامه‌ای که با پلان باشه، برنامه‌ای که واقعا سران نظام صادقانه به خاطر تطبیق برنامه سال گام های بسیار مؤثر و مثبت را بردارن. حالا آقای نجیبی زاده در سال 1367 دکتر نجیب الله رئیس جمهور سابق افغانستان برنامه مصالحه ملی را اعلام کرد، درست است؟ و امسال است 99، 32 سال است که روند سال در این کشور نتیجه نمیده. شما یک چیز شما متوجه هستین، شما وقتی میگین گفتگوی سال، شما مستقیم میرین برای طالب، یک چهار قماندان طالب بعد نظر میگیرین به اصطلاح، در حالی که پروسه صلح به دست چهار طالب در داخل افغانستان نیست. شما باید مذاکراتتان خارج از ساحه طالب باید باشه، شما مذاکراتتان با کسایی که حمایتگرهای طالب هستند ادامه داشته باشه، شما باید صحبتهایتان همیشه از طریق دیپلماتیک با کشورهای منطقه‌ای که حمایت میکنن طالبه، با اینا هرگاه شما در این راستا اگر موفق باشین صلح حتما آمدنی است در افغانستان. هرگاه شما با کسانی که پشت پرده از طالب های حمایت میکنن، کشور منطقه پیشتر دوست های اشاره داشتن، اینا اگر واقعا به این نتیجه برسند که صلح در افغانستان هیچگاه به ضرر کشورهایشان نیست، من فکر میکنم صلح آمدنی است. در غیر از او همیشه در افغانستان جنگ خواهد بود و این روان ادامه خواهد داشت. اگر طالب بازم بر تو عرض میگه، اگر طالب بازم متقاعد شد با دولت افغانستان، شما متعقین باشین که شاید گروه دیگه ظهور بکنه که بازم مشکلات برای دولت تدام دنده جنگ و کشتار باشه. دقیقاً، به خاطر از اینکه شما اختلافاتی که میان امریکا و ایران است بسیار به اوج رسیده، هنوز حل نیست. و امریکا به هیچ عنوان نمیخواد که ایرانی ها قدرت داشته باشند. چینایی ها هیچ وقت نمیخواد که قدرت امریکا در منطقه خصوصا در افغانستان که به اصطلاح همسایه‌شان است وجود داشته باشه و روسیه به عین شکل. وقتی اینا اختلافات میان این سران کشورها، میان این کشورهای منطقه و کشورهای به اصطلاح جهان، این اختلافات حل نشه، این کی حل میتونه؟ این از طریق دیپلماتیک. ما متاسفانه از لحاظ دیپلماتیک اختلافات بزرگ جهانی است. دقیقاً، تا زمانی که واقعا ما از لحاظ دیپلماتیک و از لحاظ به اصطلاح بیشتر باز عرض کردم مشت واحد بودن و همدست بودن، از لحاظ همپذیری بودن، از لحاظ به اصطلاح اتحاد بودن، از لحاظ ما هنوز متاسفانه تمثیل کننده اتحاد ملی در افغانستان نیستیم. ما ممثل وحدت ملی در افغانستان نبودیم و نیستیم. خود دشمن وقتی میبینه اختلافات درونی ما رو خب باید استفاده میکنن. مهمی است که واقعا ما هرگاه مشت واحد شدیم، هرگاه واقعا اختلافات ما حل شد، شما مطمئن باشین که کشورهای منطقه به هیچ عنوان دخالت در امور افغانستان نمیکنه. تمام دخالت کشورهای منطقه به اصطلاح از ضعف خود ماست، از ناکاری خود ماست و از این که ما واقعا نتونستیم که جامعه خود از حالتهایی که امروز متاسفانه شاهدش هستیم ایران نجات بده. شکر بانو رحیمی، دیدگاه شما رو میخوایم داشته باشیم در ارتباط. خب خوشبختانه بعد از خیلی ده ها اولین بار است مسئله سال یا گفتگوهای سال در افغانستان کمی داغ‌تر شده و او را هم به پشتیبانی جامعه جهانی در افغانستان. امید ما این است که این مسئله واقعا جدیتر پیگیری شود و طالب ها از یک طرف بحث صلح است و از یک طرف هم جنگ طالب ها بسیار داغ‌تر کرده. شما صداقت در عملکرد طالب ها میبینین که بیاید در عقب میز مذاکره با دولت افغانستان حاضر شوند؟ خب متاسفانه تاله هیچ عکس العمل یا صداقت به خاطر حرفهای از اینا وجود نداشته. پیشتر آقای نجفی زاده یاد که این ضعف برمیگرده با حکومت افغانستان، دلیلش است که اونا میگه که ما تفاهم یا ورق امضا نکردیم که ما جنگ نمیکنیم. با وقتی ما رها شدیم از بند حکومت افغانستان، ما هیچ نوع تفاهم یا ورق امضا نکردیم که گویا دیگه ما در جنگ نمیریم. اما قسم خوردن، به قرآن دست ماندن، تعهد کردن، 5000 زندانی که دیگه جنگ نمیکنن. خب این گپایی است که من فکر نمیکنم حتی صورت گرفته باشه. حتی تصاویرشان وجود داره، ویدیوهای نشر شده از زندانی ارائه شده، شاید چند تا نمونه باشه و مطمئن نیستم که 5000 زندانی دست خدا روی قرآن مانده باشه و قسم بخورده باشه و یا همچی یک موضوعی. صرف ذهنیت مردم آماده کردن است و این ذهنیت مردم یک مقدار که گویا اینقدر مسئولیت پذیر بودیم ما
اگر واقعا اینا پابند قرآن هستن و واقعا اینا مسلمان هستن، اگر واقعا اینا افغان هستن، من ایسی یک افغان و دیگر افغانای افغانستان امروز سال انتخاب کردن، اینا بیاین از این گفتگو از این فرصت ها استفاده بکنن، به گفت و منافع کشورهای همسایه نجنگن. اینا به خاطر از این که در به افغانستان تباه برباد بکنه، کشورهای همسایه را آرام نکنن، بیاین در حکومت افغانستان سهم شاید. درست است در افغانستان متاسفانه حکومت اما اونا امارت میخواین، جمهوریت طالب قبول نداره. خب این موضوعاتی هست که اینا یک بار حاضر شون و بشینن به میز مذاکره صحبت بکنن، این بحث بدی است. این چون وقتی اینا میخواین که در افغانستان واقعا سهم باشن و افغان هستن و اینا میخواین که واقعا حکومت افغانستان این باشه، ابتدا یا حاضر شون مشخص شوه اینا تعهد بکنه که مسئله آمدن حکمتیار نشده که در افغانستان اونا هم بیا گفت حکمتیار آمد که ما گویا صلح همیه در افغانستان که صلح نامد، اینا هم نشه که چند نفر طالب مثال سران از یا بیاید حکومت افغانستان تا خود افغانستان گذشته هایش بیاید مورای سخته بیاید تحت عنوان روند صلح امتیاز بگیره، خلاص بعد از این دوباره جنگ در افغانستان ادامه داشت. اگر صلح با منظورش ادامه بعد از آمدن صلح در افغانستان دیگر ادامه جنگ داشته، صلح معنایی به مردم افغانستان نداره، گفتگوهای صلح معنایی برای مردم افغانستان نداره. ما خواهان از این هستیم وقتی مسئله صلح هم میکنیم دیگه ختم جنگ باشه، چون طالب زمینه ساز دیگر توریستا در افغانستان است. فعلا هر چقدر طالب خود که افغان میگه در افغانستان بجنگن، هر چقدر اینا حامی و پشتیبانی بیرونای را داشته باشه، اینا مطمئن باشه که افغانستان جنگ ختم نمیشه و اینا هم به قدرت نمیرسن و اینا هم به اهدافشون که دارن از طریق زور به قدرت رسیدن محال است. دیگر امکان پذیر نیست، امکان پذیر نیست. جز رای حلی است که اینا بیاین به میز مذاکره مسئله امارات برای مردم بزارن. مراجعه کنن، مراجعه بکنن خواست مردم چی است. بالاخره اگر واقعا اینا افغان باشن و طرفدار، بیاین افغانستان رو بسازن. زمانی که به قدرت سهیم شدن، وقتی که اینا واقعا افغانستان واقعی و یک اقتصاد بر قدرت آسیا تبدیل کرد، اون زمان بیاین امارات بسازن، در شرطی که افغانستان واقعا افغانستان بسازن. اما امارات به گفته استاد دانش جوابگوی شرایط فعلی افغانستان نیست. با حفظ حقوق امتیازات زنان، با حفظ دستاوردهای پس از صلح، بعد از صلح، در حال حاضر این نیاز است. حالا که یک بار اینا بیان بشینن مذاکره بکنن، بعد انشالله مطمئن هستم که افغانستان خواهد شد. در غیر از اون مطمئن باشین که نه منافع طالب است و نه منافع مردم افغانستان. سپاس آقای احساس. رئیس جمهور غنی در مراسم یادبود از عاشورای حسینی در کابل گفت که روند صلح به معنای معامله سیاسی به معنای تقسیم قدرت تعویض نظام نیست. امرالله صالح معاون اول رئیس جمهور هم گفت که مردم از روند صلح نهراسند، کدام معامله پت و پنهان در کار نیست. استاد سرور دانش معاون دوم رئیس جمهور هم گفت که تعویض امارت یا تعویض جمهوریت با امارت گزینه مناسب نیست و جمهوریت جوابگوی شرایط فعلی افغانستان است. آقای محمد محقق عدم معامله روی نظام جمهوریت و قانون اساسی را خواستهای اساسی ملت بیان کرد. با این پیامه هایی که از سوی سیاسیون افغان داده می شد، روند صلح چگونه ارزیابی میکنین؟ د حکومت او چارواکي سیاسیون هغه څوک چې په د سولې په روانو مسایلو کې ښکیل دي، دا د دوی مسؤلیت دی چې باید دغه ډول مسایل ووایي او رښتیا ووایي خلکو ته چې کیسه څه ډول روانه ده. زه دا د سولې له مسلې نه مخکې یوه تر ټولو ملي مسله ده او دا ډېره اساسي مسله ده. نجفي زاده صاحب ورته اشاره وکړه، زه هغه په پوره توګه ردوم چې افغانستان کې د ملي یووالي تمثیل موږ نه لرو. موږ په ولسي کچه یو داسې ستر ملت یو چې کلونه کلونه له یو بل سره ژوند کوو، د بیلابیلو قومونو ملت ما با هم سالها زندگی کردن، اما رهبرای ما سالها با هم د افغانستان د کابل زدن. زه به دې خپلې خبرې ته راشم. هدف زما دا دی چې د یو څو زورواکو، د یو څو تش په نوم سیاسي خلکو، د یو څو تش په نوم رهبرانو، د دوی د خپلمنځي اختلاف ته به موږ د ملت اختلاف نه وایو. دا د ولس اختلاف نه دی، دا موږ او تاسو چې په کوم ښار کې ژوند کوو. 65000 شهید کابل قربانی احزاب بود، این ملت نیست؟ بالکل بالکل بالکل. زه بیا هم درته وایم، زه بیا هم درته دا خبره کوم چې
ز ملت زموږ یعنی هیڅ ډول مشکل نه لري په دغه برخه کې. څوک راغلی دي، حاکم شوی دي، لکه څوک چې د چا کور ته واوړي او له کور څخه په نیمه شپه کې غلا کوي، ټوپک ورسره دی، ملت دغه ډول شوی دی کنه. نو دا خو به موږ په دې معنا باندې نه وایو چې ملت د یووالي طرف ته نه دی او دوی په خپلو کې یو بل نه مني کنه. دغه مسایل مهم دي او دا مسایل باید موږ په ښه توګه خلکو ته تشریح کړو. راځو د سولې مسلې ته. ګورې دا باید سره ومنو چې طالب نن په افغانستان کې له هرې لارې چې راغلی دی په یو قدرت باندې بدل شوی دی او هغوی چې کله د سولې پروسه کیږي هغوی خپلې ګټې لري. زموږ اندېښنه چیرته ده؟ زموږ خواست چیرته دی؟ طالب د دغو ټولو ګټو، د دې ټول سیاست، د دې ټولو لاسته راوړنو حق لري چې په هره لاره پیدا کړي دي. خو هیله مو دغه ده چې دغه ګټې دې پاکستانۍ نه وي، دغه ګټې د ایرانۍ نه وي، دغه ګټې د چینایي نه وي. فکر نمیکن آن کی نان میدهد فرمان میدهد کشورهای همسایه به خاطر امی امکان میدن که منافعشون تعق پیدا کنه. اندېښنه په همدې ځای کې ده. زموږ له طالب څخه خواست دا دی چې دا د یوې افغاني ډلې په توګه راشي، په د دې نظام برخه دي وګرځي. بیا موږ دا خبره کوو دوی که امارت هم غواړي د جمهوري لارې دې راشي، امارت دې قایم کړي، هیڅ مشکل نه دی کنه. ځکه افغانان د نظام شکل نه غواړي. موږ ژوند نظام مردم سالار امارت تمثیل کرده میتونه؟ نه نه نه، ګوره زه درته یو خبره وکم. مشکل په دې ځای کې نه دی که چیرته د ټول افغانستان خلک امارت وغواړي، نو یزدان پرست صاحب زه و ته بیا نه یو مهم. که چیرته د افغانستان خلک دا وایي چې دغه اوسنی نظام نه غواړو، امارت غواړو، او دا ټول خلک په دې سره موافق دي، هیڅ ډول مشکل نشته. زما خور مکتب ته تللی شي، زموږ میرمنې تجارت کولای شي، زما مکتب په امان وي، زما پونتون په امان وي، افغانستان د پرمختګ په حال کې. اما انتخاب کردن انتخاب شو نه خود داشه مطابق ماده 33 قانون اساسي دیگه امیر به دیگه شکل میایا. ګوره راځي دا بحث ته وس نه دی، دا بحث هیڅ ضرور نه دی چې دغه بحث منګه وکړو. موږ ژوند غواړو، موږ د افغانستان مسله غواړو، موږ پرمختګ غواړو. تر ټولو مهمه خبره ده، اما بحث سول مثبت سول منفی ما و شما داریم. ما زندگی میخوایم، ما آرامی میخوایم، اما نه باید به قیمتی بخوایم که ما به یک نظام مستبد چې د بنا مبارک تسلیم شویم. په دې قیمت نه غواړو چې دلته دی پاکستانی هدفونه ترلاسه شي، دلته دی ایرانی هدفونه ترلاسه شي، دلته دی ټول هغه هدفونه ترلاسه شي چې هغه په منځ کې افغانستان کمزوری کول غواړي. موږ تر دې چې موږ هغه امارت چې افغانی وي له هغه جمهوریت نه تش په نوم جمهوریت نه ښه بولو چې هغه د پاکستان تر تاثیر لاندې وي، هغه د ایران تر تاثیر لاندې وي، هغه د بل چا تر تاثیر لاندې وي. موږ هر ډول رنګ چې وي، هر ډول نظام چې وي، هغه نظام د افغانی وي. دا تر ټولو مهمه مسله ده. با مزد میخونی از اضافه بکنم که تا وقتی که ما از ملیت شدن به ملت شدن نرویم، ما شاید سال در افغانستان نخواهیم بود. مثال واضحش برای شما بگم، چون آقای احساس بیشتر اشاره داشتن، در انتخابات پارلمانی شما متعقین باشین که هر وکیل ما جز قوم خودش هیچ رأی از قوم دیگه نداشته. شکر. این ثابت میسازد که ما هنوز ملت نشدیم. این ضعف ماست، این واقعا مشکل ماست، این واقعا امی بسیار ناآگاهی و کم ظرفیتی ماست. ما باید به این ظرفیت برسیم که ما ملت هستیم، ملت واحد هستیم. هرگاه ملت واحد شدیم، باز عرض میکنم، هرگاه ملت واحد شدیم، هیچ کشور منطقه، هیچ کشور همسایه، هیچ کشور قدرتمند در امورات داخلی ما مداخله نکرده. تشکر آقای نشیده. سپاس. عزیزان هموطن، بینندگان ارجمند تلویزیون پیکان و شنوندگان خوب شبکه رادیو نهاد، با سپاس از میهمانانم در بس، فشرده بحث امروزی. کشورهای همسایه به دنبال منافع خیش توسط طالبان در افغانستانند. تا زمانی که ما متحد نباشیم، بر مشکلات موجود راه حل مناسب دریافت کرده نمیتوانیم. هرگاه اگر امارت افغانی مطابق میل افغانها شکل میگیرد، مشکل خاصی ندارد. اما نباید حقوق آزادی های فردی از میان برود. نظریات از آگاهان، نشر از تلویزیون پیکان و شبکه رادیو نهاد، قضاوت از مخاطبین خردمند ما. با سپاس مجدد از عبدالشکور نجفی‌زاده، منشی اتحادیه نهادهای مدنی ولایت بلخ، بانو فرزانه رحیمی، مسئول حرکت صلح‌خواهی هلمند در بلخ، و آقای ذبیح‌الله احساس، مسئول نهاد اجتماعی در بلخ ادبی خوزخت. تا درود دیگر، آرامش و آسایشتان آرزوی ماست. در پناه یک باشید. بدرود.